دا څه باندې 2 میلیون افغانیو په ارزښت د سراج کلا د قصر او مسجد بیا رغنیز کارونه پیل شول. نن د سراج تاریخي کلا د دوهمې برخې پروژې چې قصر او مسجد پکې شامل دي بیا رغنیز کارونه پیل شول. په همدې موخه جوړ شوې غونډې ته چې لغمان ولی عبدالجبار نعیمی، د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست پوهان محمد رسول باوري، د مرکز ولسوالیو څخه مخورو مشرانو، ځوانانو، د ولایتي شورا رئیس او غړو، اداري مسؤلینو او د رسنیو استازو برخه لرله. په ولایتي شورا کې د خلکو استازي حاجي محمد ظاهر حسین خیل، قومي مشر حاجي شامرد خان او د لغمان پوهنتون استاد عمران الله خنجر په وار سره خبرې وکړې. دوی د لغمان مخ پر وده انکشاف باندې خوښي وښوده او په دغه ولایت کې وروستي ټول پرمختګونه او مثبت بدلونونه یې د ولایتي ادارې د شپه او ورځ هڅو، غوره مدیریت او د ولس د ښې همکارۍ پایله وبلله. یادو ویناوالو د اطلاعاتو کلتور وزارت څخه مننه وکړه چې د لغمان د خلکو او ادارې لخوا شوي وړاندیزونه یې ومنل او په دغه ولایت کې د تاریخي آبدو او میراثونو ساتنې ته خاصه پاملرنه کړې ده. دوی غوښتنه وکړه چې د اطلاعاتو کلتور وزارت د لغمان کې نورو تاریخي شتمنیو ته چې اوږدو جګړو زیانمنې کړې دي د بیارغونې لپاره اساسي توجه وکړي. لغمان ولی عبدالجبار نعیمی بیا د لغمان اولسونو ته د سراج تاریخي کلا د دوهمې برخې پروژې چې مسجد او قصر پکې شامل دي د بیارغنیزو چارو د پیلېدو مبارکي ورکړه او ډاډې ورکړ چې د ولایت په کچه به د ټولګټو پروژو د تطبیق تر څنګ د نورو تاریخي آبدو رغونې ته هم ځانګړې پاملرنه وکړي او په دغه برخه کې به خپلو هلو ځلو ته دوام ورکړي. لغمان ولی وویل د سراج کلا د مسجد او قصر په بیارغونه به 22 میلیونه شپږ دیر زره او 150 افغانۍ لګښت راشي چې بیا رغنیز کارونه به یې د 13 میاشتو په اوږدو کې بشپړ شي. ښاغلي نعیمی د لغمان اولسونو ته زیری ورکړ چې ژر به د سراج بڼ د څلور دیوالۍ کارونه هم پیل شي او دغه تاریخي بڼ به یو ځل بیا د تیر په څیر ورغېږي. د لغمان اوسیدونکو ته مبارکي وایم. د اطلاعات فرهنګ د وزارت رهبري او ټولو هغه مسؤلینو ته مبارکي وایم، ځکه چې د لغمان د ولایت په ښار کې دغه د سراج کلا ډېر تاریخي اهمیت لري او ډېر زیات خلک دې ته په تمه و چې د دې کلا کارونه د بیارغونې شروع شي. خوشبختانه اول پړاو یې تقریبا د تکمیلېدو په حالت کې دی. دوم پړاو یې چې څه د پاسه 22 میلیونه افغانۍ ارزښت لري او د دغه کار به انشاءالله دوم پړاو په 14 میاشت شاوخوا کې په خیر سرته ورسیږي. زه امیدوار یم چې دا په یو ښه کیفیت سره سرته ورسیږي او زه امیدوار یم چې دا په خپل وخت باندې سرته ورسیږي. لغمان ولی هم د اطلاعات او کلتور وزارت د ځانګړي پاملرنې څخه مننه وکړه او په خلکو یې غږ وکړ چې د عامه شتمنیو ساتنې او پالنې ته اساسي پاملرنه وکړي او هم په ټول قوت انکشافي پروژو ته د تطبیق په برخه کې د هر اړخیزې زمینی په برابرولو کې همکاري وکړي. د اطلاعات او فرهنګ سرپرست وزیر پوهان محمد رسول باوري چې جوړ شوی غونډې ته وینا وکړه، د سراج کلا مخینه او تاریخ لارزخ ډک وباله او یاد کړ چې وزارت به دا ټول هغو تاریخي آبدو او شتمنیو بیا رغونې ته پاملرنه وکړي چې په تیر کې زیانونه لیدلې دي. په 1328 هجری شمسی کال د دې کلا د جوړېدو هدایت د حضرت حبیب الله خان لخوا ورکول شو او د دوو کلو په ترڅ کې دا جوړه شول. خو که موږ د دې ټولې پروژې چې بېلابېلې برخې لري او اوس یې موږ دوم پاس ته ورشامل شوي یو، دا زمان په بر کې ونیسي، شی کلونه په بر کې ونیسي. د تاریخي ابداتو یو ممیزه او خصوصیت هم دا دی چې بیرته په هغه بڼه جوړ شي لکه چې پخوا و او د هغې بڼې بیا احیا زمان په بر کې نیسي او د دې زمان په تېرېدو سره به موږ بیا په دې توانیږو چې دغسې یو کلا لکه د شهید امیر حبیب الله په وخت کې چې مو درلوده اوس بیا ترلاسه کړو. زمان به په بر کې نیسي خو اصول به موږ ته مرجح وي چې په هغه شکل چې په لرغونپوهنه او ابداتو په علومو کې د تاریخي ابداتو په علومو کې اصول شته، د هغه اصولو په رڼا کې به د دې کارونو پر مخ بیول کېږي. زموږ د وزارت لخوا به مراقبت کېږي او د اطلاعاتو فرهنګ ریاست به د دې چارې مخامخ پر تعقیبوي او د اجرا او پلي کولو دپاره بیا مسؤلیت لري. او د ولایت د ادارې څخه مننه کوم چې زموږ دا پروژې په خپل حمایت سره هم یې حمایت کوي او هم یې د پلي کېدلو دپاره امکانات برابروي.
ښاغلي باوري وویل د اطلاعات او کلتور وزارت به هڅه وکړي چې لا زیات د تاریخي آبیدو او کلتوري میراثونو په رغونه او پالنه کې د لغمان د ادارې او خلکو غوښتنو ته رسیدګي وکړي او هم به تلاش وکړي چې په راتلونکي مالي کال کې د لغمان ولایت لپاره ځانګړي بودیجه شامل کړي. وروسته لغمان ولی او د اطلاعاتو کلتور سرپرست وزیر د سراج کلا د لومړۍ برخې د بیا رغنیزو کارونو څخه هم لیدنه وکړه او د قراردادي شرکت مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې ورسپارل شوي کارونه په ښه او لوړ کیفیت سره ترسره کړي. تیره ورځ د لغمان ولایت د مرکز اړوند په سلطان کلی کې د سیمه ایزو پولیسو او مخالف وسلوالو ترمنځ نښته رامنځته شوه. د لغمان د امنیت قمندانۍ د خبر پاڼې له مخې دغه نښته هغه مهال رامنځته شوه کله چې مخالف وسلوالو غوښتل د مرکز اړوند د سلطان کلی په سیمه کې د سیمه ایزو پولیسو پر امنیتي پوسته برید وکړي چې د لغمان ولایت امنیت قمندان پاسوال فضل احمد شیرزاد او ورسره د پولیسو ځانګړې قطع ریزرف قطع منصوبین سیمې ته د ملاتړ او اکمال په موخه ورغلل چې په دغه نښته کې مخالف وسلوال په شا وتنبول شول او د امنیتي ځواکونو په ځوابي ډزو کې د مخالف وسلوالو یو تن کلک ټپي شو. همدارنګه امنیت قمندان ښاغلي شیرزاد د یادې سیمې د سیمه ایزو او عامه نظم پولیسو له امنیتي بیزونو څخه هم لیدنه وکړه او د یادو امنیتي بیزونو د منصوبینو مورال یې د دښمن پر وړاندې لوړ وښود چې یو ځل بیا یې د هیواد دښمنانو ته د تل په څیر غاښ ماتوونکی ځواب ورکړ. نوموړي مسؤلینو ته لازمې سپارښتنې وکړي او هغه ستونزې چې دوی درلودې ورته یې حل کړي. ښاغلي امنیت قمندان وویل چې دوی شپه ورځ هلې ځلې کوي څو د دې ولایت اوسیدونکو ته د هوسا ژوند زمینه برابره کړي. د عامې روغتیا په ریاست کې د مور او ماشوم تر سرلیک لاندې میاشتنۍ غونډه وشوه. یاده غونډه چې د ډاکټرې جانارا سروري په مشۍ جوړه شوې وه د عامې روغتیا رئیس ډاکټر عبدالمعروف جلیلي د یاد روغتون ډاکټرانو د بېلابېلو موسسو استازو ځوانانو د خونیز پارلمان غړي خیبر نیازی او نورو برخه درلوده. په پیل کې د عامې روغتیا رئیس او نورو برخوالو د مور او ماشوم پر ژوند ورته شته اسانتیاو او په دې برخه کې هغه امکانات چې باید میندو ته برابر شي یادونه وکړه. وروسته د غونډې برخوالو او د اړوندې برخې مسؤولو ډاکټرانو د اغلې جانارا سروري ته خپل کاري رپورټونه وړاندې کړل او د مور او ماشوم د ژغورلو په برخه کې د خپلو لاسته راوړنو په اړه معلومات ورکړل. د دوی تر خبرو وروسته اغلې جانارا سروري د مور او ماشوم د ژغورلو په برخه کې اړوند مسؤلینو ته لازمې سپارښتنې وکړي او هغه چارې چې باید په راتلونکي کې ترسره شي یادونه وشوه. د عامې روغتیا په ریاست کې د پولیو د واکسین د عامه پوهاوي په موخه غونډه ترسره شوه. دغه غونډه چې د عامې روغتیا ریاست د غونډو په تالار کې جوړه شوې وه پکې د مرکز او ولسوالیو یو شمېر دیني علماو، خطیبانو، قومي مشرانو، سپینګیرو او ځوانانو ګډون درلود. د قرآن کریم تر تلاوت وروسته د عامې روغتیا رئیس ډاکټر عبدالمعروف جلیلي د غونډې برخوالو ته تر هر کلي ویلو وروسته له دیني علماو او قومي مشرانو څخه وغوښتل چې د پولیو ضد واکسین په پوره تطبیق کې ونډه واخلي څو ماشومان له دایمي فلج څخه خوندي پاتې شي. ښاغلي جلیلي د عامې روغتیا ریاست په استازولۍ دیني علماو او قومي مشرانو ته د هر ورځ همکاریو ډاډ ورکړ. بیا د پولیو ضد د واکسین د عامه پوهاوي د برخې مسؤول ډاکټر محمد آصف صافي د واکسین په تطبیق کې د دیني علماو همکاري وستایله. ویې ویل په رښتینې توګه دیني علما او قومي مشران د واکسین په پوره تطبیق کې له دوی سره ګام په ګام مرسته کوي او د دوی د لا زیاتې همکاري غوښتونکي شو. ورپسې دیني علماو قومي مشرانو د لغمان د عامې روغتیا مشرتابه ته ډاډ ورکړه چې د واکسین په خطر سره کېدو کې به پوره او ښه همکاري وکړي.